نو جنت زکه غشته چې تاسو غشته خدای بو د جنت څومره غشته دی. قرآن اعلان کوي ولمن خاف مقام ربه جنتان، چې دا کوم مسلمان پر کې دا الله نه ار رالا الله نه ډر راغې د دې مسلمان لپاره برت جنتونه دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان، و د خدای بندگانو په کوم نعمت شکری کوئ؟ څنګه باغ بئی څنګه جنت بئی؟ اے خیبر والا خدای فرمائی زواتا افنان د ګڼو څنګو خاوندانو پکې ولاړی ګوري ګوریونه بئی باغونه بئی. فبأي آلاء ربكما تكذبان، و د خدای بندگانو و پیریانو بنی آدمو د خدای په کوم نعمت ناشکری کوئ؟ اوس د حجر والو چې خدای څنګه باغ بئیونه پکې رالی جنت امراغ خوب بوی کا بنی. خدای فرمی خفن شے فیہما عینانی تجریان، او پدی باغون کی بدچنی بیدون کیوی. فبأی آلاء ربکما تکذبان، و دا خدای بندگانو و پیریانو و دا خدای بندگانو پا کم نعمت ناشکری کوئے؟ تب چې مولي سه باغ مراغه اونم پکې رالی او بم پکې رالی خداونه بل دې شی غنته شنډي کما مې وداري. خدای فرمی خفن شه، قران فرمای فیهما من کل فاکهت زوجان، او پدې جنتونه وتعالى دار قسم نه جوړه مې ملاويږي جوړه جوړه. فبأي آلاء ربكما تكذبان، و د خدای بندگانو په کوم نعمت ناشکری کوي؟ اس بدا خیبر والا ہوئی کجورے والا چمولی سے باغ مراغے انہیں پکرا لے او بم پکرا لے می وجاتم پکرا لے ما چکور با مڑے و خوڑا لے تکلا بے مو خوڑا دول امور با بالا خواہ چولو صوفا سکو می تکیو والا حالتا بدا تکی انتظامی کبنوی زخو ملکی ما زخو ملکی مدان کرسے گوارا خودی حالتا با طول ملکانی ہے اس ہم دیوال تا ڈڑی والی او ملکانو سے بانو حالتا بس ڈڑی والی. قرآن فرمائی متکین علی فرش بطائنها من استبرق، اللہ زار شمسا دا قرآن متکین علی فرش بطائنها من استبرق، تکیہ ان کی بیدہ تمام جنتیان فدا سے تکیہ گانو باندی چلان دے سر بیدہ ریخمو نئی نا لان دے برا بیدہ ریخمی خلی چباندے بیدہ تب اچھ مولی سیب دے خدر تناسے ما ملک سیبی مخانم خلکی غوارم جنت خلکی غوارم جنت میں ہو. خدای فرمائی خفن شے وجن الجنتین دان، انا ولدم ودان دا بڈیل نی دیوی ما تا گورے واسا چو خلی داسی کھولی تا بچو میٹو گرارا گویا بس خلی گتی روی قدر تو بس خلی لگ بخلی دی زنویم. خدای فرمائی وجن الجنتین دان، انا ولدم ودان دا بڈیل نی دیوی. فبأی آلاء ربکما تکذبان، مولی سے باغ مراغے انہیں پکر آلے می وجا تو مرال تکی آم رالا خود ما دنیا کے خود خوخی وی خود چا نرا کولا او کچارا کولا دیر گرانی وی گرانی وی ایک لاکھ چوبیس ہزار وی دلتا بغالبا نرزانی خپا نشوی خپا کی گئی خدا مو یو شل خپا کجمال رانو والی خود خلصا والی او مذب کی نشتا او یو سر وی چی اللہ مالا چا لور نرا کولا ایک لاکھ چوبیس ہزار راسر نوے کہ چاہ لون خر سکڑا دی خنجر تکی گی لکی واچو لے چاہ چی لون خر سکڑا دادی و پورد دا قیمت دوین مصطف کے والا رہی جاری بچ یا اللہ دا زمان لون خوین دا نوا دا والی وین دو کے والا رہا خدا بیتا خر سکڑی وا خر سول دا وین دو بکارو او وین دیا تخیم کہ دا چاہ سر نرتو بیا و سوک کئی چل دا تخیم دا چاہ سر چوٹو پکی ری چاہ سر بیا کدا کلاشن کو بی ری زنگا چیزوشی نو دادا دادا گلدین پاسو ہاں من با پاسو ایا مسلمان تو نہیں سڈت تے باسو نہ بیام لمن فرار کئی نہ زنگ پاکستان خلق ټول جمرو تا تختی ایا باڑے تا تختی ایا تیرا تختی والے زنارم اسمان مشتہ انسان نرانو ما پاکستان کے اور پیخور کے ویلو بیگانا برش ما مردان کے ویلی دی ابرش پہ انشاءاللہ ثوابے کے ویم ویم چھ نران یا کلوبا کی راوالے کلاشن کو کی راوالے او پدی گوے کے پدی ترخم گوڑے دغل تا منکرین خدا دی نہ خدای منی نہ پیغمبر منی نہ رسول منی روسیان دی ہول اثر من اروان کے والله
د دې ببر سره سره دا غټ غټ ګيري دا ببر سره نو دې سره منګر شه وا پر ترخم باندې منکرین خدا سره نه روان تا مال رول مال غنیمت ته خود حضور والا بغیر نکاح ساتا د مولا صاحب د نکاح غسل په پته کې وو یو لري کله خخ خخ خوا او کني په خو تر والا کال ته چنا غشتا مال را والا زما خدم زما شه د پته ظلم در والا نرتوب دیتو نرتوب دیتو دیتو دا نرتوب نکوم رو پاکستان ولا تیم تاسو تم ما پختنو خدای مجاهدین کا اللہ مد اللہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په طریقو باندې دا دز نصیب وګرځوا خدای دا ټوپکم درکا خدای دا ټوپم درکا خدای انگریز دا پارا د منکرین خدای دا پارا د روسیانو دا پارا الله تعالی مجاهدین فتح پر د قیامت الامین وای نو محترم عزیزا ار مدا کولو چې څوک لور خور نه درکای او چې یا الله جنت ترالم خو یو حرمه تبکار دا تب تنظیمی کبنوی خدای فرمائی فی نقاصرات الطرف لم یتمسن انس قبلهم ولا جان فی نقاصرات الطرف اے خیبر والا د دوالو جان سردار ته خدای فرمائی امت ته دی وایا فیهن خیرا فی نقاصرات الطرف په جنت کې داسې بیان دي قاصرات الطرف نظرونه بندي لم یتمسن انس قبلهم ولا جان تا نه مخکې به نه بنی آدم لیدلی نه پیره پیری نظر لګېدلی داسې ښځې نظارېږه چې نه بنی آدم لیدلی او نه پیری لیدلی دې ته ښځه وایي یو ښځې نه پاکستان ښځې دي وایي په غټو غټو ګوري د بورقې پلو په پوزه کې او سترګې نه شرمېږي حیا پوزې له راغلې ده زږ د ښځو دغه تکبیر اوس خو په ګزارور اوس به ټي وي دکړه شته که نه شته ټي وي شته اوس به کور ناست یې خراب شیتا السلام علیکم میرے بہن اور میرے بھائی السلام علیکم اے ہے محترم و ترازی اور زنوان او محترم او مشران و اور اے دا پاکستان سین مسلمانان و اور خدا فرمائی زنوان ندا علماء وی خداوی وقرن فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج الجاهلیت الاولى خدا قران کی زانہ میں ہوئی قران وی خذی کور کے نہ ہوئے د جاهلانو غونته به ته مرو باسې که زما ښځه وته او که ستا وته زم جاهل یم او دا ښځه مې جاهله ده او که ستا ښځه وته تم جاهلې ښځه مې جاهله ده که د ملا وي او که د میا وي او که د خان وي او که د غریب وي خدای وایي ښځې کور کې نه وای موږ نه جي وقرن فی جشنهن وقرن فی سوقهن وقرن فی استیډیمهن فی صدر والبیشاور وقرن فی تیویهن خدای فرمای خدې کور کې موږ نه جی بازار ته بمزي مینا بازار ته بمزي ګورګان بازار ته بمزي جشن خیبر ته بمزي وقرن فی ٹی وی هن خیر کې ببو می ٹی وی ترالا ببو می ٹی وی ترا دي کنه راضي ببو می راضي کنه هو یې دی ما کسې خو ما بدل ته ونشي کړ خزر راضي کې دي کنه راضي خدای وی کور کې نه وټی وی تمرو باسا قران هم بدل کې کنه موږ د قران نظام څنګه غواړو زمولا به څنګه به کی سیاست نه کوم چې د قران غواړم او د قران د خلاف جون چریږي زبا جو به ځان نه پرې کوم چې د حق نه ویم او زه دغه نه ویم بیا به ځان نه جو پرې کوم نره تکبیر دربان بلوره زه چې ویم چې خدای کور کې نه وای څنګه چې د خپل خند خیر خیم دا چې د دوی د خود خیر خیم څنګه چې د مور خیر خیم دا چې ستا د مور خیر خیم څنګه چې په خپل خور غبا کېږم دا چې ستا په خور غبا کېږم که د ایمان زما نه وي دا سره مولا نه زما ایمان دا دی نو زه ځکه وایم چې خدای وایي چې خدای کور کې نه وای موږ هغه طرف ته وتی نو قربان جهت کې الله فرمایي قاصرات الطرف فیهن قاصرات الطرف لم یتمسن انس قبلهم ولا جان تا نه مخکې به نه پیری دلی او نه بنی آدم لیدلی فبی ای آلاء ربکما تکذبان اوس به دا خیبر والا او کجورا چې موري صاحب د دوی رنګ به څنګه وي د بیبیانو رنګ به څنګه وي د ښځینه رنګ به څنګه وي خدای فرمایي خفه نه شه کأنهن الیاقوت والمرجان په صفا کې د یاقوت او د مرجان غونته صفا دي فبی ای آلاء ربکما تکذبان محترم عزیز دا دومره مزیدار باغونه دا دومره مزیدار جنتونه دا تا د جوړ دي اے د خیبر مسلمانه اے د کور اے بیا کیدا د کجورې مسلمانه اے زما پښتو ضروره دا تا د جوړ دي خدای په جنت باندې سکی د خدای خوراک تا د نشتا
کا تنشتا فرو تنشتا غلمان تنشتا اللہ رب الجلال بالکل بے پروا دے اب زن منزہ دے جمیع نقصانات نا او پیو حال بانے خدای دے دا ټول موت اعلی پیدا کری دی نو انسان مونگا تا دین مترا کاگو چی دا خدای دا نعمتو نکا منی نو قرآن منا دا پیغمبر حدیث منا دا علماء دیوبن شاعتو درے گا او پا دی ملک دا اللہ نظام را والا اللہ فرمائی فین تنازاتم فی شین فردو الاللہ والرسول فین تنازاتم فی شین اے مسلمانانو چی جگرم پیداشی فردو الاللہ والرسول نو خدای و پیغمبر تے اسے مونگی نجی فین تنازات فیشین فرد الى چیئرمین فرد الى ممبر فرد الى ملک فرد الى ڈپٹی فرد الى کچرے فرد الى چورمین خدے پر خدا اگے پسلاڑو واو رے فین تنازاتم زوانوام اے مسلمانانو خدای وای کم خدای چې تمانی کم خدای چې زمانم کم خدای چې ته پیدا کړي کم خدای ز پیدا کړم کم خدای اسمان پیدا کړي کم خدای ز ته پیدا کړي دا اگر الله فرمی چې فین تنازات فی شین فردو الی الله والرسول چې جگړه پیدا شي د خدای د پیغمبر قانون ته وفر